خلک یې ګور انجای کوي شاٹ لال کولما کې کولما دا غلمون کپتان ناست دی کاشف خان ډیر خپل پلیر دی د خپل وخت ډیر خپل پلیر خو بوډا شوی دی ډیر زبردست کھلاڑی او دا فاروق دی واخ لال ورودی وشته فیصل ډیر ښه کې چونی وو دا کم طرفه ای شاٹ یار ډیر ښه شاٹ دراجولی د طرفه شاٹ یار ڈیر خ شاٹ ترا جولیا ترپا ٹوپے مون تیرا چوکا
واه چې بالو شي بیا و 5 لوليادا بال خلق ابسم شي ها Chaka. Manda ka ha choka ra choka. Do balu bande. Oh keeper. Ah keeper. Chaka. Chaka. Pandra bakare ha.